عزتمندو یو عالم دین وی وی در رسول الله صلی الله علیه وسلم مکی زندگی چې نبی له صلوات و سلام سره سمه ظلمونه کېدل، مشرکین و کافرانو به نبی له صلوات و سلام په کانو باندې وشتو، هغه ظلمونه باندې مې نظر وراچو. وی ذهن ته مرال چې په دې دور کې زه وی نو ما به دا کړی وی، ما به دا کړی وی. صحابه کرام وشن قربانی هغه مونږ چرته ورکولی شو. وی بیا د شپې اوده شوم، وی خوب مې ولیده، وی خوب کې داسې وینم چې یو ګاړه دی په هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام ناست دي. دا ګاړه پورته په غره کې روان دی. وی د بر نه راخلا شو دا ګاړه. وی زه ګټه ګورم چې د دې ګاړې ټیر ته کېرم، ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پکې ناست دی، هغه هستی پکې ناست دی چې هغه امام الانبیا دی، او زه د قربانۍ دعوه کوم. نو راشه ګټه وګوره چې د دې ګاړې ټیر ته کېرې. وی زه ګټه ګورم چې د ګاړې ټیر ته کېرم چې دا ګاړه غرق نشي، دا ګاړه چې دې په ځای باندې ودرېږي. نو زما قربانۍ دعوه وی ګورم چې زه ګټې تم پرې نه خودم. صحابه کرام را کوشو د ګاړې نه، او درې ګاړې ټیرونو ته خپل سرونه کې خودل. الله اکبر کبیره. وی ما ته بیا پته ولګېده چې زما ذهن ته را خبر راغله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ظلمونه کېدل. دغه دور کې قربانۍ والا خلک بنو. وی راته پته ولګېده چې قربانۍ والا خلک صحابه دي. الله اکبر.